سلامونه په خیرونه ستړي مشي په خیر علي په خیر پختن خواتا ګډ مارننګ سهارم په خیر رزم نیک مرغه څنګه تاسو ټپ ټاپ په مزه کې لیدونکو د په خیر پختن خوا یو بل خوندور او اکسایټینګ اپیزود سره د وخت تاسو موږ ګوري په هم پښتو وان باندې لیدونکو یګن تاسو ویکند و مزیدار تیر شوی او د وخت تاسو ګوري چې ما یو ډیر خسته لباس چولې دی او دا د اغنور والو ډیزاین دی د دې چې نیمه کوم کلیکشن راغلی چې کیمرا مان لګلنی دا نو تاسو ته مې شدي باندې کم کار شوی دی کوم امبرایډری دی باندې ډیر زبردست شوی دی نو پلیز تاسو لاړ شئ د اغنور چې کوم نیو کلیکشن چې کوم راغلی دی نو هغه لپاره تاسو هم تلی شئ او ځان لپاره خسته غونډه کې ډرس اغستل شئ چې هغه خو ماته گیفت کړی دی نو ثانک یو سو مچ ډیر زیات مننه اغنور نه او لیدونکو راځم واپس د خپل پروګرام طرف ته نن موږ سره ابیلابیل میلمانه دي او هغه کې موږ سره ډاکټر هم سره جرنالیست هم سره او موږ سره پالیټیشن هم سره ښه پالیټیشن او ټیک ټاکر ورته موږ ویلی شو کنه نو دا سودا سرپرایز دی دا سیس کوم پالیټیشن دی دا سیس کوم سیاست مدار دی ځکه په ټیک ټاک باندې هم سره یا ټیک ټاکر هم دی یا ټیک ټاک سټار هم دی هغه د پاره تاسو زمنګ دی اپیزود سره اوسېږي هم پښتو ون ګوره دا وخت غواړم چې لاړ شم یو ورکوټ شانتي بریک والا ما دا بریک نه پستی واپس راشم نو بیا به زما میلمانه پر لپسې یو نو یو ما سره کینی نو یو ورکوټ شانتي دمواله او हम पश्तो वन सरो से स्टडी में शे और बिया पखेर आली पखेर पुख्तन ख्वाता लिदुन को صحت ډیر زیات مهمه ده او نن سبا ولې چې موسم هم چینج کیږي او خلک چې ایکسرسایز کوي یا خلک چې ایکسرسایز نه کوي خداغي د ژوند روټین یو شانتي دي نن سبا خو ډیر ولو او ماشومان کې امي لکټین اجر سم دا پرابلم ده کنه چې دا غي پټي دي هغه سختي شو هغه چې د ځینې کې درد کیږي پدې پټو باندې او دا دي د مسلز کې یا د وګو کې یا د سړک کې درد ولې کیږي پدې باندې بنن منګه خبرې کوو فیزو تھراپی سره ډاکټر برهان رابی سره جی سټډي مشي ډاکټر سیم ډیره مهرباني څنګه جی تاسو خو صحت خو تاسو خو ښه ډاکټر صاحب دې تاسو په جبه کې مسکولر او سپازم هم ویل کیږي او منګه په ساده پښتو کې ورته د پټو سختواله هم وایو نو اول خو مونږ ته دا وایي چې دا مسکولر سپازم چې کوم دی دا څه شی دی د پټو سختواله چې دی دا سړي دا ولې داسې کیږي ها جی دا چې کوم مونږ چې څه ته پټ وایو مسل وته وایو ټیک شو جی په دې کې دنه وړو وړو فایبرز ویل کې دا د وړو د مایکرو فایبرز نه چې کوم دی یو هیوج مسل جوړیږي صحیح دی جی زیات تر په دې کې دا څه کارو شي چې لګا دا د سټرس ته وجه او یا د اوور یوز یا د اوور لوډ د وجه چې کوم نه لګا دا د سختوالي طرف ته ځي خدا دا سټرس ته وجه نه هم دا سټرس ته وجه نه نن سبا لکه اوس زبداو چې دوه قسمه دا یو سټرس فاکټر یو ډی هایډریشن صحیح دی جی ډی هایډریشن یعنی چې د اوبو نسکل نسکل او ځکه دا موسم دا سی یخنی شو ډیر خلک وبنس کی سید جی لکه چکم باغی په گرمه کې کم انټیک او داغه نو ځا انټیک کرا کم کو مخ کې به واته ګلاسس کل نو سلو پینځه ګلاسس کی یا درې ګلاسس کی داغه د وجم چکم دی لکه پدې کې دا ډی هایډریشن د وجي دا سختواله راځي اسپازم راځي بیسیکلی د ډی هایډریشن سره د دې داسې تعلق ته چې لکه دې کې دا مونږ جو پوتاشیم سوډیم پدې باډي کې د نه ډیفرنٹ قسم کې کیمیکلز دي ډیفرنٹ قسم کې انګریډینټس دي چې هغه لکه ریاکشن کوي داغه پترو بن تاسو لکه خپل ژوند تیرو یا د باډي لکه هغه سي میکانکس کوي نو پدې کې دا دی چې لکه کله تاسو لکه خپل د انټیکس برابر نه ساتي دا غې د وجم د مسل چې کوم دی لکه دغه تزي دا داسې یو غړې چې لکه قسم له خوراک ته د مسل چې لکه د تاسو خبر بالکل منم ځکه چې یو وخت تاسو چې ما د او بو انټیک خو کم وو او پاتې شو سټرس نو سټرس خو هر چاته یې چاته د کار سټرس دی سټرس دی چاته د خدي سټرس دی د ماشومان نو سټرس دی چاته د عشق او عشق محبت د ماین ټوب سټرس نو سټرس ته د ما څنګه تاسو یې چاته د کریر وی لکه د کریر وی چاته لکه سټوډنټس دی ګنه هغه ته د ایجوکیشن نو سټرس شته دی ګنه خو اوس د سمودینه چې لکه مې لګای کال نیم کیږي زړی او بو زما انټیک ډیر زیات ته تاسو هم پته ده صحیح ده نو اغه سر اوس یو شیز باندې کوم زما ودا اوګي ډیر زیات سخت به خوګي دی به همیشه دا زوینه غنه او زی غټي غټي غوندي شي صحیح ده او زب اکثر ما به بیا دا او چې زب سپات به چې مساج وکي زکه چې اغه غټي خو اغه به دومره کله کله سخت وي چې اغه د مساج نه رستم نه دغه کیدی نو دا خبره بالکل د ډاکټر صاحب زبنم زدس سوتی چې جو دی مثال ما چې زما د بو انټیک کم نو سټرس اوس هم شته د کار د کده هر سی خود اغه نه علاوه زما د مټي چې دوس ریلاکس دی ریلاکس ایزی او ات لیست دلتا غا غوټی نشته دی واغه درد واغه چې پټي رخکلی شوی اغه نه دی صحیح ها رکسه دا د کوم عمر خلکو کیږي او دا نارینه او خزینه دواړو ته کیږي یا چا ته زیات ویږي
داس ویجی چې لکه د مخکې د دې ټولو سیزونو لپاره یو ایج ډیفاین بو ٹھیک شو چې یو ایج لیمټ ډیفاین هو چې 30 پلس 40 پلس اوس هغه ایج ډیفاین نه دی اوس 20 پلس خلکو کوم چې کم دی لکه دغه شروع شي ځکه چې لکه سوزل مخکې موږ ذکر کړو چې د پوسټر دغه وی تاسو ناشته ولاړې تاسو د یوز چې کم دی لکه فون څنګه یوز کوي لیپ ټاپ څنګه یوز کوي خپل کار روزګار لکه یا څنګه تاسو ناشې لکه تاسو ټول شو ریکارډ کوي ٹھیک شو کوي نو تاسو یو پوسټر دی ورک پوسټر دی پای کې بناشي سپیسیفیک دغه نو هغه مسل کې کاغم سترنت نه ایګه هغه مر هایډریټډ نه ایګه اگر مرے انرجی نہیں نہ بس لازمی خبر ہے چابس پاس انتزی نن بتا سر گزارو کی سبب اثرو کی بلز بسرو کی درے مسل رمرز بنائے کی ٹائٹنس پر شروع شی بل پتہ کیسے چ باڈی کی دو ایریاز داس دی چپے کی مسکولر سپازم ڈیر زیاد کامن دے لگا ہر انسان تا موسٹلی کی گی یو سنگ چ تاس دا ول دا خبر اوکڑا دا رستو دا اوگی چ دی چ سم ٹرپیز سو یو لوور بیک تاسو کا ایکس ریو کا یا ایم آر آئی ایم او کا کہنا پائے کہ بھائی یہ سٹیٹمنٹ لکھ لیجیے لگا مسکولر سپازم اور ڈاکٹر وی بس دا گولے خورا دے سر بچے کم نے لکھا ستا دا مسل زغشی بیسکلی دا جدا تاسو خپل پکور کے ہم لگا ٹریٹ کولی شی اف ان کیس لگا پتہ کہ دو قسم سپازم یو وی کرونک چکم لگا دا ڈیرو کلون نہ روانی صحیح دے جی یو وی ایکیوٹ لگا تاسو وری اکثر بعض اوقات سوشی چی انسان تہ خپل بدن کے لگا داسی ایریا داسی کاری چاہیے کہ داسی لگ ریڈنس سوشی سر والے پکی راشی لگ سخت والے پکی راشی دا بیسکلی وی ایکیوٹ صحیح دے جی ددی دا پارا چکم دے دا کوپ کول دا پارا ددی دا ٹریٹ کول دا پارا دا دے چلے گا تاسو ای دا پارا آئسنگ کول شی صحیح دے جی چکم کرونک سپازمز بھی لیکا اس دا پا ملا کی چا اکثر بھی لیکا بینکرز شو یا جو سوک آفیس ورکرز دی سوک دیر دا کرسے با اندہ ناس یا دا ناس دی دا پوسٹر دا غیزی کمپیوٹر یوزیج دے چاہ زیادتے ڈرائیوران شو نو هغه چې کوم کرونیک دغه دی پاغي کې داسې دی بیسیکلی پای کې لکه هیټ تھراپی ډیر بیسټ شي دی لکه چې تاسو په کور کې خپل ملا د لپاره هیټ تھراپی بندو بس وکي هغه ډیر بیسټ شي دی پای کې پدې کې بیا یو بهترین زبردست ایکسرسایز دا دی لکه چې تاسو سی په ځم په لاسه سیده سم لاسته دو درې بالښت مخپل دی ګوډې لاندې لکه کې خو چې لکه تاسو د اخپې د سلو غوڼې کې اوچتي صحیح ده چې کله د اخپې اوچتي تاسو دا نوٹ کې لکه تاسو د عملا په دې زمکه باندې ولګي او هغه ټیم ډیر سکون ملګي دا یو ډیر سودینګ شانی دا غي لکه انګلی نو دې سره چې کوم دی سی لکه دې ته ریسټ پکار دی دا سپازم راضی ولی دا سپازم زکه راضی جی چې لکه دا داسی وی چې دا یو قسم لا یو خوش هم دی ان سنس داسی چې دا تاسو د میجر انجری نه بچ کی اف ان کیس کې چې دا سپازم دا الارم نه راځي په باډي کې صحیح ده نو تاسو ته بخامه خاصه په ډیسک کې شروعات لا تاسو په محرکه په وټیبرا کې بس ایشو راتلا دا غي په جوائنټ کې په سپاین کې بس ایشو راتلا دا سپازم چې کوم دی دا یو نیچرل میکانیزم دی چې دا تاسو د عملا یا تاسو د وګی داسې کلک اونې سي بیا تاسو نه علاوه کوي هغه سپیسیفک موومنت دا تاسو له دا یو دغه درکې الارم څنګه نه رګه کی چې بای لګه تا خپل د ملای یا د مسلز سغم دی وکا صحیح ده دا لک ایزی کا یا دې تلګ ریسټ ورکا دې ته کوم دې سټریچز ورکا دې ته کوم دې لکه ایکسرسایز ورکا ادروایز لګه ته د یو میجر انجری طرف ته ځی لګه دا یو الارمینګ ساين دی په اړه صحیح ده او تاسو موږ ته کلیر کړی دا د دې د ایج سره اوس فلال دا چې دغه نه چې موږ دې او خود زنانه دواړو ته کېدې دواړو دواړو ته کېدې شي دواړو ته کېدې شي صحیح ده خا دا چې مسکولر سپازم یا د پټو سختواله چې د لپاره کم کم ٹریٹمنٹ یا علاج یا درملنه چې د هغه صحیح دی جی دګه داسې کنه لکه ک سی فار ایگزامپل موږ دا سوچي ډیر خلک میډیسنز استعمالي یو ډیر کامن ټابلیټ ته نیوبرول فورټ پنوم باندې صحیح دی جی یا نور مسل ریلاکسنټ سی یا داسې اوینمنټ سی چې هغه په لګي لګا داسې هغه تاسو وقتی طور پر آرام در کی خو لکه دا بیا ری کرنت دا بیا تاسو بیا کې دی شي هفته بعد دا علاج نه دی علاج نه دی پرمننت اوس لکه داسې چې د دې خپل ځانې سټیټس کول لکه ار نت باندې تاسو ګوري وګوري یوټیوب کې چې لکه د بیک ته پر څنګه سټیټس سټیټس دی پر ډیر بهترین شی دی پلس د دې په ریسټ لکه چې اوس تاسو ته پته ولګي چې زما د املا سخت شو یا پټې مې سخت شو دا غشمې نو تاسو نه چې لکه تاسو خپل کار پېدل لکه تاسو سملې نه خو لکه تاسو خپل هغه پوسټ سر داسې کې چې پېږی تاسو د املا سپورټډ شي ټیک شو جی اې تاسو کوشن کې دې سب بیک کیر وته کې دې خپل انګل چینج کې چې لکه دا تاسو د املا پرستنګ پوزیشن کې لاړ شي تاسو غو ډیوټي تاسو هغه کار دی رواني ام ما سٹاپ کوي پلس بل پدې کې دا چې لکه مو خپل ځاني پدې کې چې کوم ټریټمنټس کو په کلینیک کې پېږی مونږ ډرای نیډلینګ کوو ستا چا کو پنکچر وای صحیح دی جی پېږی ګراسن ټیکنیکس دا جی اغستونو سره دا چاینیز میډ سن باندې کته سړي دي دا چاينيز ډیفرنٹ ستنه لکه هغه په باډي کې داسې ورخه خې نه راینه راستنی او جی او هغه سره ټریټمنټ کوو نو ا داسې چې لکه مونږ څنګه استنی و غیره ولکو نو دا دنه چې کوم د مسل میکانیزم نه پېږی دا مسل خپل ځاني په خپل هغه ځای پر خوده شروع کی لکه او دا ودن ون سیشن چې کوم د لکه دا ډیر انفی لکه او ټریټمنټ ډیر خزه زبردست ټریټمنټ وي او د درد سمري نه درد نه ویږي تاسو لکه ایون داسې چې لکه استن تاسو فیل کیګم نه ځکه چې کوم انجکشن دی نو د اغیر دستن چې کوم ډایمیټر دی او دا چې کوم سندې نو په دې کې ډیفرنس دا ډېر نارایوي لا
لکه دا تاسو کوي چې ویختنه لګو نه کې موټه استنوي ٹھیک شو جی نو دا سو استنی لګو یا غږ منګ لکه کلور بیک کور کو نو کم اس کم لکه 12 14 15 جو نیډلز چې کوم دا لکه نه افتیغه لپاره او جو خو لکه دا خپل یو ټیکنیک سره منګ لګو او اسلام آباد کې او جو دلته کې بالکل زمنګ کلینیک کې لکه مخ خپل ځان دا فیسیلیټي ورکو لکه او زمنګ ډیلی بیس باندې دا کار دا اکثر خلک راځي چې سپازم وغیرہ سره راشي نو هغه ته موږ لکه دا ټریټمنټ دا کو یو بل شی باید کوم چې لکه اکثر خلکو تاسو صرف جست یو مسکولر سپازم وي وتا او هغه غریب ټول مربلانی سلی او هو زما ته د موهره پرابلم ده لکه هغه دا سني لکه د موهره دا پرابلم یا د سپاین دا پرابلم دومره سانه سر نه راځي دا جست یو مسکولر پرابلم وي خو لکه تاسو هغه سه پراپرلی ډایګنوز کوی نه هغه سو ته خیال کوی هغه څنګه ډایګنوز کوی تاسو هغه لکه موږ خپل ځانی داسې کوی لکه چې موږ لکه پیشنټ راشي نو هغه لکه زمون خپل مینوال ټیکنیکس یا لکه تاسو چې مسل خپل غوتی وړي لکه دا مو ته اندازو شي چې یاره دا اوس په مسکولر سپازم کې دي د دپ املا کې یا د پولی کې سور چینج راغله د سپاین دا کرف سور ډیسټرب دي هغه نه چې مونږ کومه اسسمنت کوو هغه هیستوري اخلو هغه کې مو ته اندازو شي چې یاره آیا د دوه چې کوم دا مسکولر پرابلم دي کنه دا په سپاین کې پرابلم دي اف ان کیس مونږ دا ځای اون خلو مونږ سره چې لګم دي لکه مونږ ته سکلو نه ملاوي نو بیا مونږ ایکسری طرف ته ځو مونږ دوه یاره تاسو ایکسری وکي چې ایکسری وکي نو پای کې د املا یو سټرکچر راشي آی کې مونږ ته اندازو شي چې نه سپاین خو بالکل اوکے دے د موہرے گیپ برابر دے ڈسک وغیرہ ریو شپ خپل ځای باندې دی نو دا جسٹ یو مسکولر سپازم دے او د ایکس رے باندې چکل رپورٹنگ راځي نو د رپورٹنگ کې هم دا ائیڈیا و شي مونږ ته کې کنکلوژن کې لیکلی چې یاره دا مسکولر سپازم دے یا د دوه ملا دا کرو ډیسٹرب دے نو اغه سره چې کوم بیا مونږ مخکې خپل ټریټمنټ وړو جی دا شي دا کوم د سونو د علاج کوم خو خو دا د پټو د پاره هم وی ولو کې کار او جی د پاره دا بهترین شی دی لکه سوره مسل شي په باډي کې سمره هم مسل دي اغه باندې مونږ اپلای کوو بیسیکلی دا د ډرای نیډلینګ دی ته وای ټیک شو جی او د دې یو امریلا ټرم چې کوم دی هغه کو پنکچر دی چې کوم خلک په کو پنکچر په نوم باندې پیژني صحیح دی جی دا یو چاینیز ټریډیشنل ټریټمنټ دی دا د ډیر وخت ډیر مدینه را روان دی په دې باندې ساينس هم ډیر زیات کار کړي دې کې داسې دی چې لکه دا چې کم تاسو دنه مخکې ذکر وکړو په سٹارټ کې چې لکه زما ته بځي کې غوټې شانی فیل شو کنه غوټې به جوړې شوې بیسیکلی دا هغه غوټو د ډیزولف کولو د پاره چې کم دی لکه موږ په هغه سپیسیفک غوټه په پوینټ باندې چې کم دی هغه نیډل لګو دا 10 15 منټس ته پاره چې کم دی په باډي کې وي بیا دې ته بهر نه هم 10 15 منټس 10 ټو 15 منټس ته پاره او ایون لکه داسې داوا کوم 100% تاسو ته فیل کیږي نه چې لکه نیډل دې هغه آلموست 3 4 انچ نیډل وي ٹھیک شو جی او هغه پراپر انګل سره په مسل کې لګي خو لکه زه دا بیا یوزل بیا اون ایر دا وکم چې لکه اوب تاسو ته پین وغیرہ نه کوي سوال نه پیدا کیږي صحیح دی جی ځکه چې هغه داسې ټیکنیک سره لګي هغه داسې انګل سره لګي چې لکه تاسو فیل کیږي نه او هغه چې یو سیشن تاسو کوي ودن ون سیشن چې کوم دی لکه هغه کمپلیټلی سړی ریلیف فیل کوي لکه لکه دې میډیسنز وغیرہ د دې سیزن نه لکه ډیر بهترین شی دی لکه تاسو تاسو سجست کوي چې د دې علاج کوم دی او جو اغه یو تھری پسر او یا چې کوم علاج تاسو خو د سره سره کم چې چاینیز د ټریټمنټ سي او جواب او اغه چې د بولو دغه نه ډېر زیات به تر دی چې لکه دا ورته میډیسن فور د ټایم بینګ تاسو پین چې دی ختم کی یا کم کی خدا دې مستقل علاج نه دا ورته څنګه د دوا یو سره ختمي به واپس به تاسو ته شروع کی ځکه چې مسل غو پاغه ځای باندې دی لکه سخت او تاسو دا خبره موږ چې اول تاسو ګورئ چې آیا تاسو په لو بیک یا په ملا کې لاندې چې کوم درد دی دا د سوج نه دی او جواب خلق دا وچ ما سپاینل کارډ یا دغه کې پرابلم دی اغه نه یو اغه مسله چې کم وی اغه د دې مسکولر سپازم یی لکه دا ما تاسو سوي چې لکه دا ټوټل د 15-20 منټ یا د 30 منټ گیم لکه چې د دې ایزی کول د دې ریلیز کول صحیح دی یا سو پرګولر بیس باندې کور کې خپل د دې سټریچز وغیرہ کوي یقینو کې چې لکه هغه ته بل لکه لوور بیک پین یا اپر دل د کې شولډرز کې پین دا پینز وغیرہ بہت نه زمون خلق چې کم دي دا معمولی غونه کې پرابلم وي او پورو پورو عمر دي سره تیر کیږي وي زما د املا مسله دا ټي ټي دې نشم یا سکار نشم کولې د زما کې نه سوز نشم چې ټولې ایون دی پوي چې لکه رز بوت نشم چولې جناب نشم چولې کنه نه لکه دغه د وجه چې کم نه لکه دا صرف دا سی چې اغه مسلز اغه املا ټایټ نیولې تاسو نه علاوه کې بینډینګ ته چې اغه څنګه ایزی شي بیا تاسو دا بینډینګ وغیرہ اکټیویټیز لکه چې نورمال شي دا مسکولر سپازم یا د پټو چې کم سختواله دي دا صرف بره وګو کې ولو کې دي او لوور بیک کې دي نه جی دا په پورا په باډي کې کې دي شي یو سیس چې کوم نه تاسو ورته لري لکه اکثر وی ير وی زما دا پټه پل شو یا دا ستا چې مون کرامپس وایو ٹھیک شو جی دا کرامپس او مسکولر سپازم دا یو شی دی دا تاسو ته دلته کې پدې پړندې کې هم فیل کیږي دا کاف مسل چې کوم دی پدې کې هم تاسو ته فیل کیږي صحیح دی جی تاسو ته پتاي کې هم فیل کیږي دلته بایسپ ٹرائسپ کې هم فیل کې دي شي لکه دا جس دی پر لیمیټډ نه ده خو لکه دا دوه ایریاز دا سیدي چې لکه دا یو ډیر هیوج دغه دی لکه مسل د پلور بیک کې ډیر غټ مسلز دي ٹھیک شو جی
د باډي دا کسه د اپر ټراپيزيس چې کوم مسل د دم ډېر غټ مسل دي او د دې ډیوټي هم ډېر زیاته ده ساسو د باډي په پوره پوزیشن کې ساتي نو دا غي د وجه چې کوم دې لکات دي کې دا زیات تر کومند دي باقي دا په پوره باډي کې هم کېږي سروایکل ریپ چې دا ستو وي دا د باډي کې دا سروایکل ریپ چې لکه بیسیکلی دا یو ایکسترا ریپ وي لکه ریپ چې کوم دي هغه ډیفاینډ دي چې لکه دا دور دور ریپس دي د انسان په باډي کې صحیح دي سروایکل ریپ یو ایکسترا ریپ راځي په باډي کې لکه هغه دا وی چې لکه دا پیدایشي تور باندې وي دا په باد کې نه کیږي صحیح دي دا لکه او زما په حساب ما خیال دي چې لکه چې هر و ماتم دي یا اتم نه هم لکه انډیویډوال ته لکه دا پرابلم وي په دې کې بیا یو اسیمپټوماتیک وي یو سیمپټوماتیک وي لکه یو اسیمپټوماتیک دا سي چې لکه هغه ته سروایکل ریپ وي خو هغه ته بس پرابلم نه کیږي او سیمپټوماتیک والا دا چې لکه هغه سروایکل ریپ وي هغه ته هډیک شو نوزیا شوا دا قسم سيزونه کیږي څنګه ایج سي واقعيږي نو لکه زمو خدا ریپس دي کنه دا چاتی دا ټیک شو جی دې پورې دا نو د دې کوم فنکشن دی خو دې خو کوم ایکسترا دی نه غو بیا ایکسترا سټراکچرز لکه خامخه چته به وای چته به ډیمیج کوي چته به پرس کوي دا غي د وجه بیا سیمپټمز راځي دا ایکسترا ریپ چکم دی او د دې لکه د سرجیکل پروسیجر نه علاوه سهاله نشته لکه او جو د دې پر سرجری کیږي خو میجر سرجری کیږي تاسو وښه دا پیدایشي نو مطلب دا لري چې دا ډیر ینګ ایج کې بخل غوته پته لګي چې یس دا بالکل لګي ډیر داسې خلک چې هغه 12 13 14 سال کې کوشش کیږي لکه کله ډایګنوز شي پته ولګي هغه کوشش کیږي چې لکه هغه هغه ټایم لرکی صحیح دی جی ډیر خلک داسې چې 30 پلس اېدې چې کله سیمپټمز شروع شي نو دا غي نه بعد لکه زه غوښتم چې سی فار ایگزامپل تاسو ته ټیک شو نو تاسو دا کار دی چې لکه تاسو داسې ټولز کیمرې ته مخامخ ناسي لکه یا لکه شوټ کوي یا داسې نو تاسو ته ډیر زر ډایګنوز کېده صحیح دی ډیر زر ډایګنوز ځکه چې تاسو دا پوسټر داسې دی نو کچاره بل داسې پروفیشنل ولا سړی لکه داغو کې چې لکه زیات داسې ناس ته ډیر زیات نه دی داسې لکه ډایرکټ مخامخ نو ګوري ډیر زیات نو شاید هغه ته لکه دور زر سیمپټمز نه راځي او لیټ پته راګي پته لګي دی د دې لپاره دا د جی لکه مونږ موم څنګه هر پیشنټ ته وایي لکه تاسو د بغاجه په کال کې خپل لکه لیب ټیسټ شو ټیک شو جی دا څو سره چې کوم دی لکه ایکس ریز وغیرہ لکه دا لازمی دي اوس لکه نن سبا څنګه چې کووډ دغه سچویشن او پای کې خلکو لکه چیسټ ایکس ری غسته دا ځاسې خلک هم چې لکه هغه په میاش کې هر میاش هم نه چیسټ ایکس ری غسته ځکه چې د کووډ سیمپټمز خو نه راتل نه لنګ کې بچ کوم دی لکه پیپړې کې په لنګس کې بچو قتل چې یار په دې کې کوم دی لکه ایفیوژن وغیرہ شروع شوی دی نه دی شروع شوی ډیمیج وغیرہ خو نه د دې لپاره خلکو چیسټ ایکس ریز وغیرہ کول ولکه دا سه خلک هم ته جی لکه 30 ایئرز 35 ایئرز 40 ایئرز تور سی او چا ایکس ری نه کړي نو سروایکل ریپ پته بچت نه لګي لکه چې کله تاسو په کار دي چې لکه په کال کې اوزل سړې کال کې دوه کال کې اوزل کم اس کم یو ایکس ری وکي تاسو ته پته لګي چې سپاین په پوزیشن باندې دي سنوي سره بدلاو خو پکې نه دی راغله ځکه چې تاسو استعمال دا ویر ان ټیر خو کیږي ځکه چې لکه باډي خو یوز کې کنه نو خامخا دې کسنا سره بدلاو برازي او تر سو پر چې درد نه شروع شي نو زمون ماشاءالله لکه دا دغه چې خلک ډاکټر نه درد خبره کوي تر سو چې هغه درد د زغم مولونه نه وته کنه وته نه اگزیکټلی نو سوکنه زی ډاکټر تا سو ډاکټر ډیر زیات مننه تاسو راغی ډیر امپورټنت خبره ځکه چې زمونږه هر یو کس کومنګ سبا وګورو اغا د پټو د وژنه په پرابلم کې دونه یو خو څنګه ما پروګرام شروع کی تاسو چې یو حل خو ادا د چکم ما په خپل پرسن دغه تجربه کړی دا د اوبو انټیک زیات کړي دا ډیر میجر دی دا بالکل زمونږه ماده پته را چیز لیک زما به هر وخت دا ودا سو کلون نو او دا نن دا ډاکټر صاحب نه با ته پته هدا د اوبو د وجنم کې دې شنو ما ته رایل شو کې ما د تقریبا کال نیم نه چده ما ته دا پرابلم تقریبا ختم نه بالکل شته نه نو ثانک یو سو مچ جی ډاکټر صاحب اگین او اوس یو کوډ شانتی د مالو په خیر پختون خوا سره اوسه ستړي مشي په خیر علي په خیر پختون خواته لیدونکو کچرتا په مونږ وګورې دي خبرې ته چې اکثره مونږ دا وایو چې نیوز چې کوم دی هغه ډېر سړي ډیپریس کوي ځکه خبرونه چې مونږ ګورو نو هغه سړي ته داسې خبرونه راځي چې هغه سړي ډیپریس شي خو مونږ دا خبرې هم یاد لري چې وی به خبرونه ګورې چې د دنیا نه خبر شي د نړۍ نه خبر شي په نړۍ کې سکیږي او دا خبرونه چې بیا زمونږ او تاسو پورې راځي نو یقینا چې د شاته خبريار یا جرنلسٹ داسې چې آغا د خبر د پاره ډیر مهنت کړي سرچ کړي تر څو تاسو زمنګ پوری راورسي په دې باندې هم نن زه خپل مل مسره خبرې کوم چې ولی یو وخت به داسې و چې موږ ته بداول کېد چې تاسو غواړئ چې د نړۍ نه خبر شي یا د نړۍ سره یو ځای شي چې په نړۍ کې سره باندې نو تاسو خبرونه وای او خبرونه لولې اوس تاسو دې که تاسو غواړئ چې ډیپریشن تلار نشي نو نیوز چینلز مګوره
دا ولی دا اغزه ندیزی تر اول رسیدو پا دی با هم خبری که ما سر سینیر جرنالیست خبریا دلتا پا خبرونه که ناس عبدالحادی مایار ستڑی مشیجی دیر مرانا نجیبا دیر مربانی ستاسو پروگرام تا راغلم ستاسو دا که دیر مرانا کور ودان سر اول خو داراتو وای چی دا مردان اوسیدون که دا جرنالیزم سر ستاسو علاقمندی یا مینه سنگا پیدا شوالا سنگا ڈیولپ شو اول جرنالیزم دراله نجیبا ز شلا ینگم دو دا غوزما یو ادب او جرنالیزم دا شورونه دا شورونه و دا شورونه و ز یعنی دا قلندر مومن سیب شاگر بوم او زمان تر چکم دی شمس القمر اندیش سیب اغم لوی شایر و زمان کل خاندان اغا داغا دا سیو کنا تاکه زمان اغا عدب سر استاسو تر زوی چکم دی علی حیدر بادر خاکسار منزل مشور ما مشور داغو اغا با دا عدب سپانسر شیب زمان نو دا شورونه زمان خاندان دا سیو کنا چی زمان اپتیچیوڈ داغ طرف تا جوڑ شو نو ادبی سرگرمی باوی دغه بو بیا لکه قلندر صاحب سره زه په پښتو ډکشنری پروجیکټ کوم چې ما تا یعنی دغه دی طرف ته ډیر زیات اعلان دی طرف ته اخبارونو کې مالیکل کول انګلیش اخبارونو کې پاکستان ټایم کې مسلم کې پاکستان ابزرور کې بیا په دغه کې ما یعنی سب ایڈیٹر رپورٹر دا په دې حیثیتونو باندې ما کار مو کړ په دغه باندې بیا ریډیو پاکستان نش افر راغی نو قلندر مومن صاحب دا او دا ډیرو خلکو ته ویلو سینیر کسانو ته چې یره دا کس ما ضایک دی ځان چې کوم دنو په جرنالیزم کې ضایع کی دا سړی د ادب دی نو د شروع نه زمنګ اپټیټیوډ دغه طرف ته وو نو هغه لکه نیچرلی بیا سړی خپل دغه طرف ته ځی کنه صحیح ده تاسو د پرنٹ میڈیا سره هم اول شروع چې کوم تاسو جرنالیزم او د پرنٹ میڈیا سره تاسو چې مالکنه کونی انګلیش اخبار ته هم نو درته چې تاسو زیاتره لیکنه چې کوم وی یا رپورټینګ چې تاسو کولی کوم خبر چې تاسو جوړول هغه به سب زیاتره په سب باندې تاسو فوکس وګورئ کنه چې لکه یو خو جنرال رپورټینګ شو جنرال دغه شو د ډیسک کار شو ما پولیټیکل دغه باندې لیکل کړی دی ما په مسلم اخبارو دلته کې د دې پاره نه شایع کېده د ام سی بي چوتې د پاس افیسو هغه وخت کې په پاکستان کې د ټاپ اخبارو لکه نیوز نو صرف ډان بو او مسلم بو یو پاکستان ټایم و سره نو مسلم اخبار کې به ما چې کوم دنو پولیټیکل دغه باندې انټرنیشنل افیرز باندې ملکل کول افغانستان افیرز باندې ریجن باندې خو زما به یو کلچرل باندې دغه کالمو یو به زما په لټریچر باندې لکه په هغه وخت کې ما د صاحب شاه صابر باندې اردو شاعر نذیر تبسم باندې ډیرو لکه د اردو په ټاپ دغه باندې ما چې کوم دینو په هغه کې به ما لیکل کول نو ما تقریبا کې په هر دغه کې لیکل دي یعنی ام په از لټری کریټیکم لیکل کړی دي او پولیټیکل ابزرور ما لیکل کړی دي صحیح ده نو هر څه ما کړی دي صحیح ده نو یو خدای چې لکه څنګه تاسو ویل دی نیوز پیپر سره کار کول اغا یو پرایویټ ادارې چې هغه سره تاسو کار کوي بیا تاسو ریډیو پاکستان سره ایز اے نیوز اینڈ کرنٹ افیئر ڈائریکٹر تاسو سره ځکه دا د گورنمنٹ یو ادارې او گورنمنٹ طرف نه نیوز خبر چې راځي نو پاغي باندې ډیر چیک اینڈ بیلنس چې دا خبر دی صحیح اوسیږي بیا دا غ خپل سو پالیسیز دي چې هغه په کار دي چې فالو شي نو سونه ټایم تاسو الته تیر کو دا چې یو آزاد جرنالیست وي بیا د گورنمنٹ دغه تر راځي پالیسی ته نو سمره درته ګرانه وا ګرانه ما ته هیڅ نه لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل کړم د شروع نه یعنی ما دواړو طرفو ته کار کړی دی د شروع نه والی تر اخره پورې ایون که زه په ریډیو کې نو هغه وخت کې ما بین الاقوامي اخبارونو له بین الاقوامي نیوز ایجنسو له د چاینا نیوز ایجنسۍ له ما اسلام آباد نه چې کوم دی نو دغه کړی دی د کابل دغه چې افغانستان سچویشن خاص کر په هلته باندې ما ډېر آرټیکلس فیچرز او رپورټینګ کړی دی ما چې کوم دی نو لکه په دغه کې یعنی د ایران نیوز ایجنسی د ایرنا زه د هغې په اسلام آباد کې انګلیش کرسپانډنټ پاتې شوی یم نو ما دپاره دواړو کې دغه نه وه خو دا ریډیو پاکستان خبره چې تاسو وکړه د پالیسو خبره مو وکړه نو ستاسو دا لومبی کوېسچن چې کوم چې اوس خلک وایي چې یعنی که ځان ډپریشن ته بوځای نو خبرونو ته لاړ شي که دې ته تاسو وګورئ که نه زمونږ د ریډیو پاکستان چې کوم دی د عامو خلکو یا د پی ټی وی دواړه چې کوم دي د عامو خلکو خیال دار چې دا د ریډیو ماؤت پیس دی دا د ریډیو د ګورنمنټ ماؤت پیس دی د ګورنمنټ ماؤت پیس نه یو مونږه مونږ چې کوم دي د شورونو د سټیټ دغه سرونټ شو او موږ همیشه هغه پالیسۍ د پرسو کړي دي چې هغه د سټیټ وي لکه یو ټیم کې نوم نه اخلو هغه بیا بدنامي او دغه کیږي یو وزیر اعظم
د ملک وزیر اعظم ها ز کنټرولر نیوزم هغه د چیف جسټس خلاف خبر اوکړه ما نیوز روم کسان مال راغله چې سر دا خو د چیف جسټس خلاف خبر اوکړه ما وتی به دا به هرگز نه ورکه د ملک وزیر اعظم دی ما ته وی چې دا بستر نوکرې ته مې که هر څه کیږي لکه زه به دې ته ګورم کنه چې د ملک وزیر اعظم دی خو هغه د یو ملک د یو بل اهم پوسټ دی او د انسټیټیوشن د یو ادارې هډ خلاف خبره کوي نو دا ځنه شم ورکولې هغه ما باندې ډېر پرېشر وو خو هیڅ نه شو ولي چې ما ته دا پته وای چې دا زمونږ سټیټ میډیا د دې سره ګورنمنټ سره نشته یو دویمه خبره لکه دې کې چې اهم ده دا میډیا بوم چې دی تیرو دوه څلور ډیکټس کې وشو دی کې به تاسو ګورئ کنه چې لکه داسې داسې خلک دغه تراله چې بغیر ټریننګ نه ځکه چې دغه شو پوسټونه نو بس پوسټونه ډیرو او ټریننګ نو بس خلک داسې انډکټ شو نو د اغې لکه دا ډیپریشن نو دغه چې جوړی ګوره مونږ چې نجیبه کله به خبرونه ورکول نو اب مونږ د سو سو سټیجز نه تیارول لکه ریډیو پاکستان د خبرونو طریقه زده تاسو ته ریډیو پاکستان کې پښتو کې خبر کیږي کې پرشین کې خبر کیږي کې پنجابی کې خبر کیږي کې سندھی کې کیږي کې اردو کې خبر به جوړیږي رپورٹنگ به په انګلیش کې کیږي خبر به جوړیږي په انګلیش کې بیا هر ایڈیٹر سره خپل خپل ٹرانسلیٹرز یې غواړي دی پروسس مقصد څه دی دی پروسس مقصد دا دی چې هغه یو خدای دی چې لازمی خبره ده چې د انګلیش جرنالیسټي دا کیلیبر لګون ته کیو چتی بیا دا چې هغه د سو سو سټیجز نتیر شي نو خبر چې کله اوزی نو هغه یعنی هر قسم دغه تا لکه اوس چې کوم دینو کمرشل میډیا کې دا دغه دی چې لکه دی خپل ریټینګ ته ګوري خپل دغه ته ګوري ایگزیکټلی دا اوس یو خبر ریټینګ دا ریټینګ مونږ دا نه زه زمایو ډایرکټر اوس چې کله سم ایډیټر هم په خبرو ته لګلم ما ته وی چې کتا یو حادثه اولی او کته پخپل ویني چې دونه کسان پکې مړ شو هغه مور کوا د سینیئر افیسر کوټ کوا ما وته سر چې پخپل وینم یو سیز وی چې ګوره د دې یو سیز ورکول دام یو خبر دی یو سیز نو ورکول دام ستاسو مداري ده لکه نن سبا تاسو ګوره په یو خار کې یو علاقه کې یو حادثه وشي لیکن هغه موږ فورن چې کوم دینو هایپ کریټ کو په ټول ملک کې خلق هم سایکالوجیکل بیماران کړی دي ډېرې خبرې داسې دي مونږ ریډیو پاکستان کې به چې کله د غم خبرو د پریشانو خبرو دا مونږ اینډ تکو لومبه مونږ پازیټیو خبرونه دا خپل اوس هغه سیس چې کوم دین هغه کټګرایزیشن نشته په نیوز کې دا غساس خبر بالکل ما سیګمنت شروع کیو چې مخکې مونږ دا و چې غوړ دنیا نه ځان خبر کې نو نیوز وګوره اوس که ځان د ډیپریشن نه بچ کینو نیوز مګوره والا خبر دی اوس څنګه چې تاسو دا خبر وکړل چې مونږ چې چرتم سو شي د هر چینل دا منډه کړي چې زدا خبر بریک کما زدا خبر ورکم او پاغه کې اکثره اغه غلط خبر هم ورکی بیا روسو دا غي تدید کی خو ترڅو چې خبر دوباره جوړی کې دغه کې نو تاسو خبر ډیر خلګه منټلی ډیسټرب کړی خلګه وای کنه چې رښتیا راځي نو دروغ کلی وران کړی یا ایگزیکټلی ښا چې تاسو ماشاالله ډیر زیات تجربه هم دا هم د ریډیو هم د ټلویزیون هم دا یو سوال زه تاسو نه کوم چې دا د یو نیوز کاسټر د پاره څوک چې خبرونه وای اغه ته پاره دا سمره ضروري چې ا خبرونه چې اغه وای غری پخپل هم اغه جوړ کی او د دې صفه د دې فائدې ډیر خلک سوال دی وکړه لکه زمون دا گیپ چې کوم دی کنه لکه چې ایڈیٹر یو دی پریزنٹر بل دی او جی تاسو کو وایس اف امریکا کتلی کنه نو خالد حمید کنه غد پی ٹی وی مدل تک نیوز کاسٹر او هغه چې کوم بولټن دا کوي کنه نو هغه پخپل ار صدا کوي کنه ته چې په یو خبر باندې پخپل باندې نه پوي نو ته هغه بل چاته نشي ورکول څنګه ډیلیور کې چې خلک کتون کې د پتا بلیو وګي یعنی تا خبر خدا شي دې کنه چې یو حادثه او شو یو واقع او شو چې خبر یو کړی هغه ته بل تر سه اوس چې ته په خپل ځغه په معنی نه پوي د دې په بیک گراوند نه پوي د دې په امپیکټ نه پوي نو ته هغه په خپل انداز سره نشي کولی صحیح ده نو الکه دا میډیا شوبز دا دوه تر کوګوري مونږ کنه چې یعنی جرنالیزم ته شوبز ته دا اوس تقریبا چې انټریکټ یو دی لکه یو انکر چې کوم دی نو دا لکه ته یو په خبرونو کې په یو پریزنټیشن کې به ته خپل یو یونیک چې کوم سټایل دغه هغه هم پېښ کې ځکه چې د اټریکشن نه بغیر هم نه کیږي لکه ته خبرونو کې دا څنګه پیدا کې چې خلکو کې یو چام ځانګړتیا څه ولري کنه د نورو نه اوکې بالکل نو هغه هم پیدا کې خدا دې چې لکه دا هم پیدا کې چې یعنی په معاشره کې یو خ امپیکټ کریټ کړي
نو د اغه د پاره کم کس چې خبرونه وي یا نیوز کاستر چې کم دی اغه ل پکاره چې اغه پخپله نیوز جوړ کی مخکې به دا چلو لکه مونږ چې کله میډیا ته راغلو نو دلته کې دا یو سو پرایویټ ارګنایزیشنز وو اخبارونه یا نیوز ایجنسی وي پی ټی وی ریډیو پاکستان په سرکاري دغه کې پرایویټ کې دغه نو هغه وخت کې کې به میډیا کې کې پرایویټ کې به مو کې افیشل کې به مو سب ایډیټر رپورټر چې به جاین ک اینکر چې به جاین ک نو دې ته به کور ته څلور اخبارونه راتلل د دې مقصد دا وو چې دې خبر وي با خبرې دې کله ډیوټي ته راځي چې دې د هر سیز نه خبري مونږ چې به کله ډیوټي شروع کولا پر ریډیو پاکستان کې زمونږ کمپیوټرایزیشن د ډیر مخکنه تقریبا چې یعنی آلموست د شروع نه د زمونږ یعنی ایون تر اوسه پورې د نن نه 15 سال مخکې یو خبرونه شوې ده تر نن پورې محفوظ په کمپیوټر کې ته کلیک کړه تر روزي دار سړی پرفارمنس ته تر روزي نو مونږ بچی لکه کله خبرونه ته کېناستو نو لومبي به مونږه د تیر سلیرشتو ګنټو بولیټن چیک کړي کیسه څه شي سټڈی به موکړه نو د اغه نه پس لکه ستا ذهن چې کم دی کنه نو تا اپډیټډ دی نو ته چې کم یو شی بیا پریزنت کې نو اغه کې بیا او په یو چې کم سړی یو خب نه خبره سړی دی اغه کې بیټر تاسو مکه د اسمان فرق ته هیله ډیر زاته مننه لیدونکو اوس پروګرام کې ورکوټ شانته د مالو بیا به چې دینو معیار سب سره خپل خبرونه مخ کې بوزو یو ورکوټ شاندما سړی مشیلیدونکو په خیر علی په خیر پختون خواته عبد الهادی معیار سه مونږ سره ناشته چې لیکوال او خبريال دوار دي نو دي د خبريالي چې کوم جړ نیدا یا دي چې کوم تجربه ده ما کوشش دا چې داسې پختنی دا غي نو کوم چې زمونږه دا وخت کوم نوې لکانون جوړې دي چې هغه د جرنالیزم په دې میدان کې دي هغه د دې تجربې نه چې دې زده کړو کې ایون ز پخپل هم او سر تاسو خبرونه په شروع کې ویل چې تاسو د ادب سره چې تاسو د کورنۍ بیک گراوند تاسو خپل نو د ادب سره تاسو تر دار تر وای چې تاسو سو پوری سمرا لیکنی کړی دي او شعرونه راته وای یا کتاب نجیبا ما پښتو شاعری کې غزل هم لیکلې دي ها نظم هم لیکلې دي آزاد نظم هم لیکلې دي هایکو هم لیکلې ده ها ما چې زه آلموست ستا په ایچ کې هم نو په هغه زمانه کې ما په پښتو کې یو نوی صنف دا لکه زما یو پیکیولیر دغه دی زما یو انفرادیت دی چې ترایل دا د فرانسیسي ژبې یو صنف دی دا ما په لومبي ځل په پښتو ژبه کې انټروډیوس کړو په هغه زمانه کې نو هر سمه تقریبا کې پاتې سوري چې ما ته نشته په ترایل سدي دی دی بار کې لګم ته ترایل کته سو نو یو به تاسو ته دغه کم د فرانسیسي دغه دی یو صنف دی او هغه دا شاعری کې وی دا په شاعری کې دی خدا دې ډیر کم دی لکه یو کس زمانہ بل چې کم دی نو هغه دا کړی دی نه پاسې لیکل دی خو ما په هغه زمانہ کې بلکې په هغه زمانہ کې په چې کم دی نو ډېر تنقیدونه نور البشر نوید پم تنقید کړو چې په هغه په هواد اخبار کې وحدت اخبار کې وحدت کې وغي هغه لیکلو چې یعنی عبد الهادی معیار په پښتو کې د یو نوې صنف د انټروډوس کول زیار کړی دی خدا شکری چې کامیاب نه دی کامیاب دی یا نه دی هغه خو به خبره ده کنه خو لکه دا ما هغه وخت کې دا څه د کړو په پښتو کې په پښتو کې لکه چې دا دغه نمخ کې تاسو ته یو بل دغه مهم چې ما په پښتو کې افسانې لیکلې دي هغه هم چاپ شوې دي او هغه اوس ما سره یعنی زمانه شاعری چاپ دا نه دغه خدا لري چې تیار پراته دي ما سره پوره اني ټایم ز دغه چاپ کولې شم مطلب دا لري کتاب څنګه د سټ کوم یا د ډرامې د لیکنه وای نو تاسو لیکلې شئ لیکلې خو شم زه په اردو کې هم لیکلې شم په انګلیش هم دم ته هم چې په انګلیش کې ما شارټ سټوري افسانه لیکلې ده چاپ شوې دي په اخبارونو کې ما په انګلیش کې پوئټری کړې ده که یو ډیر په اخبارونو کې فرنٹیر پوسټ کې چاپ شوې دي نیشن کې چاپ شوې دي یو زما په هغه وخت کې ډیر زیات مشهور شو چې کله فرنٹیر پوسټ په ټاپ باندې دغه او زه آلموست سټوډنټ هم چې آی ایم د سویټ سانګ اف ایٹرنیټی دیټ هچز فریگرنس اینڈ ریپچر اینڈ جای دا قسم نو هغه باندې لکه خلکو ډیر دغه شو نو انګلیش کې هم کړی اردو کې هم کړی دي اردو تاسو ته غوښتل اردو هم دته اردو خو به خو اول دا تاسو چې ایتالین دغه خبرو کړه فرنچ فرنچ او دا
مونږ سره لک شیر کی چې مونږ د پته ولګې د ما ته خو نشته پته دا لک څنګه چې های کو دا های کو د جاپان نه اردو پښتو ته راغلی دا صحیح ده دا شانتي ترایل چې کوم دا ترایل دا په فرنچ کې د ترایلټ وی ترایل دا دریو بندونه هغه ریپیټ کیږي په دغه کې کنه ها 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 نو دا تاسو پښتو ته دا کړو نو ما چې سونه لیکي پي کړه یو ما د نمونه لپاره دا کړو جون عجب محمد پيو ډول نه هلکیږي واه لا ينهل مساله دا جون عجب محمد مسلسل سلسله دا چې هیڅوک پرې نه پوهیږي واه جون عجب محمد پيو ډول نه هلکیږي واه نو دا یو ځان له یو سیس دی څنګه ټپا دا څنګه چاربی ته دا څنګه غزل دی مصری دا قسم دی نو دا لکه یو نوی دغه وکنه صحیح صحیح لکه مونته کدا و چې لکه زمون مال ته وی چې قلندر مون صاحب زما استاد هغه به وی چې جب او ادب هغه ریچی چې د نور جبونه زنت چې کم دینو زیات نه زیات یعنی اسناف او زیات نه زیات توري او دغه چې کم دینو هغه الفاظ را جلب کی استاد شاعری نه و نور سوورو تاسو چې کم لیکنی کړی دا یو غزل دی زما ها زما استاد عشق قصه هم عجیب غندوا زما استاد عشق قصه هم عجیب غندوا عجیب غندوا د اور بو د غرشته هم عجیب غندوا وا ډیر ښه او زد قاتل کلم زد قاتل کلم هم په ما دي زما قتل وکړه زد قاتل کلم هم په ما دي زما قتل وکړه قاتل استاد بیم نشه هم عجیب غندوا ډیر ښه زبردست ډیر ښه دا سپدی کې ډیر دغه دی خدای دې چې لکه نور یو د اردو لکه ما ډیر دام کمپلیټ نه کو کمپلیټ دا خو کمپلیټ کې صحیح دی او مونږ د خپل ځان غوخي په خپل بچو خوړلې مونږ د خپل ځان غوخي مونږ د خپل ځان غوخي په خپل بچو خوړلې د سرمایې د فلسفه هم عجیب غونډه عجیب غونډه او کلونه تیر شو کلونه تیر شو د لمحو په شانته په هنه شو ستاد وسال د تلوسه هم عجیب غنده وا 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 د جون په دشت کې مدام په سراب تیر وتلو د جون په دشت کې مدام په سراب تیر وتلو د خپل نظر د دوکه هم عجیب غنده وا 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 ډیر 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 زبردست اردو کې تاسو شاعري کړئ اردو کې ما شاعري خيو دغه کوم چې تاسو به لکه ادب کې زما یعنی دا چې س داسې هغه دغه شویم دي سندرغاړو ویلیم دي ډیر نه ځکه چې زما خپل شوق لکه مونږ چې په مردان کې پیښور کې به هغه په دغه کې ځوانۍ کې دغه کې به نو سرګرمی به وي چې اسلام آباد ته رالو نو مونږ دلته کې پښتو ادبي سوسایټي جوړه کړه اقبال حسین افکار میمرې شفق صاحب زوما محمود احمد صاحب غنی خټکو دا ټول مونږ یو دغه جوړه کړه اغه اوسم لکه پرون یو تقریب وشو نو زمانه ټول مرګري خپم دي ولی نو خپه دي چې زه لکه اوس شپه او ورځ چې کم دي نو ناستم لیکل کوم او صحافتي لیکل کوم او نور مې لکه زه چې کم دي نو لکه د دې ادب او صحافت نه علاوه لکه زه په قران باندې ریسرچ کوم د قران مختلف ټاپکس باندې دغه کوم او هغه لکه پای باندې په انګلیش کې لیکم نو لکه چې سړی په دغه طرفونو ته نو بیا دی خو ته لګ دغه لګ لګ وخت نه خدای دې چې کدا سي مقرا شي نو بس بیا کله کله ورم دا سي صحیح ډیر ښه ښه سادات اساس سو ماشومان دي زما پینځه واره دي ښه او هغه کې څوک جرنالیزم یا د ادب طرف ته د نه هغه کې مشري چې کم دینو هغه خو چې کم دینو کمپیوټر انجینیر دي ډیر ښه نو هغه یو ملټی نېشنل فرم سره دي دویم نمبر د اسلام آباد های کورټ وکیل دي ډیر ښه دریم نمبر ملور دنو هغه ډی پی ټی وکړه ٹھیک او اس په پیمز اسپیټال کې دغه کې هاوس جاب کوي دوی چې کوم دینو هغه په سیکنډ ایئر فرست ایئر کې دي ډیر ښه مطلب دا چې نه جرنالیزم ته نه د ادب یا د لیکوالۍ سره د دې انټرست ما انټینشنلی نه دی راوسته ولی ما په دې نه راوستل چې ما لکه دا ډیر اهم من اکثر خلک وي چې یاره تا خپل ځې لور په ریډیو کې ولنه نه ځایول پی ټی وی کې دې مونږ ټول منستر کې دار ته کوم تعلقات پاتې شو د افیشل میډیا سره چې په ګورنمنت دغه پتا کې په 20 ګریډ کې سره ریټایرډ شنو هغه لپاره دا ګران خبر نه ده خو ما چې کوم دینو به همیشه وی چې د دې صلاحیت به ختم شي دا ده کې ما هر خپل بچی ته ویل دي چې نه
خپل لار ما ځان له خپل استدا تاسو ځان له خپل به وباسي صحیح صحیح ډیره زیاته مننه نصر راغي الله تاسو لډیر او ګوجوان او روح صحت درکې یقینا د جرنالیزم او د ادب د دنیا کې یقینا تاسو ډیر وی کنټریبیوشن دی ډیره زیاته مننه چې تاسو رالی کور ودان ډیر مننه نجيبه ډیر مننه لیدونکو یو ورکوټه شانتی دمال واپس راستانه کیږو په خیر پښتونخوا سره ستړي مې شي یواری بیا په خیر علي په خیر پښتونخوا ته لیدونکو اوس ما سره کوم ملمناست دغه سیرم ساوزه پاره پیژنګلو دا ظاهر خبر دا هغه ټول خلک چې هغه ټیک ټاک یوز کوي او داسې وسوګي چې په ټیک ټاک نیوز کې ځینې خلک دي چې هغه خپل لګه زمونږ ویډیوز جوړي او ځینې خلک داسې هم ټیک ټاک دي چې هغه د انټرټینمنت لپاره هم ګوري ځکه چې د 100 سیکنډ ویډیو وي او هغه تاسو لپاره د خندا یا د انټرټینمنت ذریعہ جوړیږي صحیح ده دا وخت دا ملما ما زګه د ټیک ټاک کې دی په هغه کې ډیر زیات فعال دي ما سر دا وخت ناس اډیشنل جرنل سیکرټری سپورټس اینڈ کلچر پېښور صاحب زاده تیمور حسن خان ستړي مشي څنګه تاسو تاسو خې جی صحت خدې تعلق تاسو 400 سره دی نو پیدا شوی ال تکي سکولینګ عمل ته نشوي د کنا شروع نه پېښور کې اوسېږي زما سکولینګ خو پی ایم ایس نه شوی دی پېښور نه اور ور سره بیا یونیورسٹی آف پېښور نه زما چیرې نو گریجویشن لا ان پولیټیکل ساينس کې شوی نو تاسو یعنی چارته ده کې تاسو نه پاتې شوی نه چار صد کې خو زما ایج ډېر زیات کم و چې زمونږ پېښور ته راشفت شوی راشفت شوی ښه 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 صحیح سورونه خویندې او کدار ته لګوي مونږ خو فور برادرز یو وان سیسټر مې دا یو ایس کې وی اینڈ بس فور برادرز ښه صحیح ده نو سټوډنټ لایف کې چې کله تاسو سبق ویلې یونیورسټي کې نو هغه ټایم کې تاسو پلان دا و چې تاسو به راځي پالیټکس ته یا پالیټکس څنګه رالی یا سټوډنټ لایف کې مو انټرست وو چې د سیکټیویټیز تاسو سټوډنټ لایف باره کې راته لګوای اصل کې زما چې ز سکول لایف کې مو نو هغه ټایم نه زما د سوشل ورک ډیر زیات ما کوله سوشل ورک اوکې سوشل اکټیویټیز وغیرہ به مم کول مختلف چریټیز ته بلاړ عمل ته بم ډونیشنز ورکول ډیر ښه نو بس دا هغه وخت نه بیا داسې ور سره بیا ما پی ٹی آئی پارٹی کی جوائننگ کو 2015 آئی تھنک 2015 ہاں ہاں صحیح صحیح نو سوشل ورک او پالیٹکس کنا خلق خدای چې پالیٹکس خلق راځي چې مزي وږي سوشل ورک دارې چې نور خلق لکارو کې نو دا څنګه چې د سکول ټایم دی سوشل ورک خو بیا راغی پالیٹکس اصل کې دا سره چې زما او ما سکول لایف نه زما ډیر زیات مطلب انټرست او ما چې یاره د عوام خدمت وکم او رغی سره مطلب او کتا سو ګره زمو ملک ډیر زیات مطلب د خلک لکه مطلب بیک ورډ دی کنه لکه د سه فیسیلیټیز ورته نشته دی لکه زما زړه غوښته ما چې راز دی د پر سو کوم زما په دې ځړه کې یو جذبه وا چې دی د پر ز سو کوم او هغه د پر پالیټکس هیلپ اوټ کوم او هغه د پر پالیټکس ضروري نو پالیټکس زګه ضروري دی چې ما وی چې را زه خو د خپل سایډ نه چې سمره مان کیږي نو زه خو کوم ور سره خو ما وی چې را ماته یو پلیټ فارم ملو شي د ګورنمنت سایډ نه زغی سره مطلب هغه هایلایټ پی ٹی آی ولې تاسو سلیکشن وګو پیټي هما په دې وجه سلیکشن وکړ چې ما ته په دې ټولو پارټیز کې خو پارټیوم داخ کاری او زمون لیډر چې کوم دی عمران خان هغه ډیر زیات سنسیر دی او د ملک ته پاره سوچ کوي نور څه دا نور پارټیز ولا نه دي نه اصل کې نور خو تاسو خپل به کتلی چې را په دې کم ګورنمنت سره تیر کړی نو سنگ هالو کرپشن شوی دی زمون د ملک قرضو کې ډوب شوی دی نو تاسو خپل تاسو سکرین په مهمخت یې ارسو ها صحیح ده ها صحیح ده دا راته وای چې ګورنمنت جاب بیا سپورټس او کلچر دواره زمونږ د پښتنو ډیر زبردست او ډیر ریچ کلچر دی یا سپورټس چې کوم دی زاره خبر ده زمونږ کا د کرکټ ټیم وګورو کار دي زمونږ د پښتنو هم د سپورټس حوالے سره هم د هنر یا د دغه والی سره کومه شو بي زوالي سره ګورمو چې ډیر غټ نمونه دی بیا ادیبانو طرف ته موږ راشو کنه نو تاسو راته وای چې تاسو دلته کې اډیشنل جنرال سیکرټری سپورټ اینڈ کلچر پېښور نو دا تاسو خوخ مودا پوسټ تاسو را لای کنه چې ګورنمنت جاب نو را لای او کرا لای نو تاسو په دې سیکټر کې خپل خلک لپاره څه کړی اوسه پوره اصل کې د سر زما خپلم شوق دی زما خوخت سپورټ سره
او تاسو وګورئ نو زمونږ عمران خان هم د سپورتس نه دی یو کرکټر و نو اصل کې زمونږ مونږ له پکار دي چې مونږ په دې سپورتس کې ډیر زیات کار وکړو په کلچر کې سپورتس کې کنه نو زه د خپل زمونږ چې کوم علاقې پېښور ریجن پنځه شپږ ډیسټریکټ دی کې راځي په دې کې چې مطلب کو تاسو وګورئ داسې ګراوندونه وي ګراوندونه ته سپورټ نه وي اسې پراته وي نو هغه کې بیا مطلب مونږ کار کو فوکس کو داسې اکیډمیز ولا جوړو خلکو له دا کم زمونږ ماشومان دي دوی کې ډېر ټیلنټ دی د سپورټس څوک د کرکټ وي څوک د والیبال وي څوک د ټینس وي څوک بیډمنټن وي نو هغه بیا مونږ هغه مطلب هغه پروموټ کوو هغه مونږ ساتو نو دا څونه گراوندز به مونږ سره په خبر کې چې مطلب هغه تاسو په نظر باندې تیار دی یا دیدی د پاره چې په هغه کې لوب وکړي شي دغه خو یاره مونږ سره هر یو ډیسټریکټ کې یو یا دوه گراوندز داسې وي بدر گراؤنڈس ہی آگے بانے بیا مونگ کار کو صرف گراؤنڈس نا مونگ اکیڈمیز ہم جوڑو چھے دغی آگے اکیڈمیز مونگ جوڑو او بیا مونگ یو ایجنڈا جوڑو چھے کم زیادہ دغی آگے بیا مونگ مخ کے ڈی جی سپورٹس ہے آزم مونگ حیث آباد سپورٹس کمپلیکس چھے کم دے لگا دا سے تائے اوپننگ وشو بلکل اوپننگ وشو ایزیکٹلی انو آغل تم ڈیر فیسیلیٹیز دیگا نا یو چونکہ زو ال توم نما او قتل کنا چا سنگ شروع شو زمنگ یو تو سرکاری دغه دادی چمنگ مینٹیننس پیا غسی نہ ساتو آئی مین لیک دا غس پوس کمپلیکس چو دا غی چکم مشینو نو گنا دا اگی کار کول بیا پاگی کی دو خرا بیا در خر زاغ تک نیم تل زما فرینڈز بال د تل کنا نو دا سرکاری دا سی زونه چی دا غی مینٹیننس ولی نکیگی زکه چی اگا جوڑی کی نو کم فیسیلیٹیز چی په حیات آباد سپورٹس کمپلیکس کی دی اگا فکر نو کم چی په اگا لیول باندې نور زونه کی موجود وی نو جیم کی نو سپورٹس کمپلیکس کی زکه چی دا اگل ته چی کم اکوپمنٹ چی اگا چی کم اگا جوړ شی هم دی د پاره دی کنا واغی باندې ډیر ټایم لګی ډیر پیسې لګی دل چا اگا پرایویټ بل سو کاغیب کې نشي لګول خو پرابلم دا دی چې سرکاری یا دا گورنمنٹ نو مسر ولگی دا کہ مینٹیننس بیا اگ سے نگی گیا مین لک اگ سا ٹائم دا پاری اگے نہ پس بیا دا گیا کوالٹی ڈاؤن شی نو دی چیک اینڈ بیلنس دا پارا دا سنیش تے چ دا وشی نو اصل کے دے خو تاسو ز سنگ خبرو کر دا خو ٹھیک دا اکثر مینٹیننس نگی گی خو مون چکم دے مون بیا پ دے فوکس کو او دا گے ریلیٹڈ چکم دا گے مینیجر وی یا ڈائریکٹر وی اگی ہر سے دا مینجمنٹ اگی کی نو هغه بیا مونږ ته وی چې را دا مطلب دا ماشين خراب دی یا دا ایکسرسایز د پاره یا دا ځای خراب دی نو هغه بیا مونږ د هغه ځای د پاره مونږ بیا فند رالو مونږ ته فند لکه چې ملو شنو مونږ هغه بیا تبدیل کو نه هغه کې بیا لک ډیر ټایم لګي او لکه دا سه ډایرکټ دا سه سونه کیږي چې تاسو په خپل اسی ویزټ کوي دا سه زونه ته چاغه د پبلک د پاره جوړ شوی دی د ګورنمنت طرف نه یا ګراوندز دی یا دا سه کمپلیکسز دی چې دا غي ویزټ په خپل موشي چې اندازه وشي چې را سومره خدي سومره خنه دی روان دا سه کله کیږي دا سه همون ویزټس کو لکه اوس لکه تاسو سپورتس کمپلیکس یاد کاږي کوم کړي دا سه 400 داري 400 دا کوم دا سه اکیڈمیزم دی او داسې مطلب پلے گراؤنڈ زم دی الته مونږ زو خو الته مشینونه اکثر مطلب مسلې پکې ډیری هغه بیا مونږ وګورو چې هغه مونږ ته پته لګی چې یاره دا ټیک نه دی نو بیا هغه مونږ چې کم دی هغه مونږ ځان سره مطلب نوٹ کو بیا لاړ شو مونږ هغه ڈی جی سپورٹس ته وایو هغه بیا مونږ ته تبدیل کی صاحبزاده تیمور حسن خان دارا ته وایي چې کلچ سړی پالیٹکس کی یا آغا یو سرکاری جاب باندی نو دا آغا دا پارا امی لیک پا یو ایپ باندی کار کون او دا خلق مخالفت یا دا غی پوزیٹیو یا نیگیٹیو کومنٹ یا دا غی رائے چی کم دا آغا دیر زیادت ہے زکر زمانگ یو خوزمگو سائیڈی کی داری چی دا ہر چا دیر زیادت کار دی دا بل پا لائف کی او بیا کتا پا پولیٹکس کی یا پس سرکاری جاب باندی بیا تا اسم دے شکو لی تا بیا پا کار دی چی ملک آغا زوری و پیٹرن دے لکا اس ماہ قتل یو پروگرام کی ایلن سر چی کم دے بارک اوباما راضی و آغا پا گڑا باندی را روان دے بیا آغا دا امریکی پریزیڈنٹ دے گا نا خو که زمونگا پا سوسائیٹی کی یو پولیٹیشن یا چی دے یو سرکاری جواب بانی یو سرین آغا کدا سی سوو کی گئنا نو بس بیا ٹھول دنیا آغای پسی شی گئنا صحیح دا لیک زمان خیال دے دا این پی چی کم دی آغای ایمل ولی خان سے ابن آغای ما خیال دی میوزک ولی سر اسو خبر کرو نو آغای پسیم ٹھول لگی دلی نو تاسو پسیم ٹھول لگی دلی چی یارا تا خود پی ٹی آئی گی یا تا دی دغا باندے او تا ٹک ٹاک باندے نا اصل کې دا سه ګوره چې هر یو انسان مطلب دا سه سکسس حاصلوي کنه نو دا ریالیټی دا چې دا غا خلک وی کنه دا غا مطلب هیټرز
زیاد پیدا کی اگر صرف پولیٹکس کی نہیں آدم اگر ریئل لائف کی چتپا یو سکسس روانه استا ہیٹرز بمی استا مخالفت بم ڈیر کی یا اپ کو خدا سی ولی دا نزدا زمون دا مشر چ کم دا کم خلق دی دی تھنکنگ ڈیر زیاد لو دے او دا سنگ ڈیل زتا خود دی گورا دی چ خ سوچ کی دا چا دا پار کر دی بم مطلب حقیقی با خوش دوی کے کم مطلب دوی کے امداز شیشتا دے بس دوی پر ٹول عمر امداز ہی ہاں تا سو دی ہیٹ سرا یا دی مخالفت سرا سنگا فیس کوئی نظام اصل کے مو زخو یو پولیٹیشن ہیں او مو خود دے سرا مطلب یو عدت وطو آیا چھے مطلب پولیٹکس کے تو سپور سرا عدت ہی دے سرا عدت یو حل کا با در تا ہر رنگ خبر کئی کمنٹس پا کئی یو در تا بوی چھے دا سے ندا خلکا اگا مونگ اگنور کو ہم چھ سمرا اگنورنس کے نو اگ ٹائم کے وقت مطلب مخ کی زے تا تا بلار کلاوی تا سو پولیٹیشن یا تا سو بدا ڈیل کرے فیملی ممبرز تے نہ وے چر استا دو جن دا گورا دا فلائیں دا زک چ رور خور یا پلار یا مور یا کزن یا اگی خفکی کی زک چ اگی سر خزم یو ریلیشن دے نو اگی کلم دا نشی برداشت کولے چ یو پردی کس را پاس یا مونت خبر گنو اگی تا کلا نہ وے چ یار نہ اصل کے یا دا شیوی چ تا سو جگڑ نہیں کڑی اگی تا سر جگڑ شیوی اصل کی جی خبر دا سر چ فیملی سائیڈ نہ مات ډیر خ سپورٹ تے ز چ نن پالیٹکس کے منو دا غی دا وجی اگی مات ویلی چ مطلب تو ز مون در سر سپورٹ کیو نو اگی چ دا سر خبر تر می نو اگی نہ مائنڈ کی ها ها اگی دا سر ها ها ز ډیر خ ډیر خ ها دارت وای چ وادم کڑے نه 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 ها سیدا دارت وای چ ستاسو ٹک ٹاک کی منگا اکثر گورو ڈیر گڑ گڑ گاڑی ڈیر گڑ گڑ کورو دا سا سو خپل لی کنا پکرا یعنی نا نا جی الحمدللہ خپل لی جی سا سو خپل لی گاڑی ارسا خا در اتو وی چھے اکثر نہ خلق دا وی چھے رداد خین دا دید پار خی چھے شو آف گینو دیگی شو آف سمر دے او زنی خلقی دا غی سٹائل دا سی دے امی لیک لائف سٹائل کا نا وہ زما لائف سٹائل دا شو بھی سن ظاہر خبر ہے بس سٹوڈیو والا ویڈیوز ور کوما یا بس ڈرامے شوٹ وانی من ور کوما نو دا سی کہ یو کس چکم دے اگا ڈاکٹر دے یا دا ہسپیٹل کے دے نا اگا ٹک ٹاک یا دا ویڈیوز بل تن راضی سا نو ساسو شو اف زیات تے دے کی کنا ساسو شوق دے چ بس تاسو اس ویڈیو نا اصل کے دا شو اف خبر خو نہ دا خو زما خپل شوق تے لائف سٹائل دے ساسو لائف سٹائل دے او جسٹ فور ا فن دا پر ازا سے کوما اور خلق خو ډیر هر څه وی مطلب هغه ته شو اف کاری یا چسم کاری خدا ساسو لایف سټایل دی زما خپل لایف سټایل خپل ویور سره یا خپل فرند سره شیر کی چې بای زما لایف سټایل دا دی دبل چا څنګه دبل چا څنګه جی بالکل ها درته چې په خپل د کم سپورټس خوخت یا کم سپورټس تاسو کوي زه خو کرکټ کوم ها کرکټ نو بولر خې بیټسمین خې څنګه یار بیټسمین ها اوسه پوری چې زیات رنز جوړ کړی نو سمره دی یار 70-80 پورے ڈیر خا او ټول ازیاتی وکټ چي دی اغستی یو میچ کې جی ټول ازیاتی وکټ چي دی اغستی کم میچ تی کړی نو یار میکسیمم بس دا 2 یا 3 پورے مې غشتي ازا خا دا درو په نه وای کنه ما وی اوس براته و چي دا و اته خو ځاسی علم خا دا راته وای چي د پولیټیشنز اکثر نیوز یا کرنٹ افیر پروگرامز یاد ګوري چي ځان خبر وساتی تاسو د انټرټینمنټ سایت تک ګوري نو تاسو فلم زیات ګوري ډراما ګوري او که فلمز ګوري نو کم قسمه فلم رومانټیک کامیډي اکشن زه خو اصل کې چې ګورم از ما خوخی نو موویز ګورم او کامیډي ګورم کامیډي ګورم ور سره دا سه دا پولیټکس چې کم دا سه ریلیټډ وی کنه یا اوکے صحیح ګورم بس او خا خا صحیح دا راته وای چې د ایشیا په پالیټکس باندې بیا خاص کر کومګه انډیا پاکستان افغانستان او ور سره ایران واخلو نو دا ډیره زیاته ګرانه ده د دې لپاره ځینی کتابونه ول ډیر زیات ضروری دي نو تاسو د کتاب سره څومره دوستی ده نو کتاب خو بس ذکرم خو اصل کې چې ټایم ملو شي نو لکه خپل فیلډ کې بیزی خو خو سټډي خو مونږ مطلب خو کوم او واو لګ د زنی پولیټیشن یا داسي کتابونه چې اغا مقتددي لګ نالج مونږ ته به خیر اوس ما خود دې ریجن خبرو کو خو اسه انټرنیشنل په پولیټکس هم ځکه چې اوس خدای دنیا یو ګلوبل ویلج دی کنه نو ظاهره خبره ده چې د امریکا کپ اغه سر کې د خدایي ډایرک اثر دلته کې هم شته دي او که داسي نور کنټریز زمونږ ډیر لري دي خدای اغه سیاسي
فیصلی یا کرنی چکم دیا گئی یقیناً چھ پاکستان بانے یا ڈائریکٹ یا انڈائریکٹلی اثر خام خال دی وجہ نما چھ لگتا سا سی بکس وائے چھ آگی کی نو بکس تا خود دمرا ٹائم نہ ملاوی گی خو بیام چھ دے نو گورو را گورو چکم خا خا سعید خا خا سعیدہ دائرہ تو وہ چھ خوراک کم سکھ وقتی خوراک ہو زما فیوریٹ ڈش بریانی دے خا بریانی ساسو ډیر خوښ دی خا سیدا تاسو ویلې چې لیک ما اکثرا نظم اسکیجول دومره ټایډ وی جما دا ټایم نه ویلاوی نو تاسو لګ مونږ سره خپل ویک ډیز چې کم دی هغه لګ شیر کې چې تاسو سی ایکټیویټیز وی اصل کې زمو خپل انډستریالیست یو خپل گیو سٹیل ملز دی نو هغه ته مونږ وزټ کوو مطلب هغه مینجمنت کول شو هغه چې کول شو نو هغه کې مطلب سحر نا در لیٹ پورے مطلب آغا گورو دے سرا ور سرا ور سرا بیا مونگ دا زمون دا پالیٹکس میٹنگ زموی زماغ پل یو حلقہ دا پشاور کینٹ کے پی کے 75 کنسٹیٹوینسی دا اگے کے ور سرا ور سرا ز گورا ما اگے کے ز وزٹس کوم سم مسائل وغیرہ ہی خلق دا عوام تا سب کاغ دا واپڈے سائڈ نہیں کاغ دا روڈ سائڈ نہیں کاغ دا نور سو نو هغه ور سره زه ډیل کوم ها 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 نو هغه تم زه ټایم ور کوم پراپرلی صحیح صحیح نو بس هغه کې زما داسې مطلب بیزی هغه دغه تیر شي کنه چې ټایم صحیح ایشو یا ها تاسو د کومېډي خبرو کې چیرې کزه کله ګورم نو فلم ګورم فلم په دی باندې خي فلم زه خپل فلم او ډرامې زم نه ګورم زه کدو نه د چا او سلسله ده دوه نه غټ یو نه پس بل اپیسود به ګورې کنه فلم خي ګنټن یو نیمه دوه کې تاسو ته پوره رېزلټ راځي چې څه ده نو کومېډي خبره تاسو کې زبنګ د کې پی ډیر خا آرټستان دی ماشاءالله کنه چې لکه یو وخت کې او د بد قسمت زمنګ انډستری د پښتو انکه فلم د ک ډرامه د ډېر کوم شو خو یو وخت کې مونږ ډېر خو آرټستان د لوی د کومېډي کې نو سو کوم فیورټ دی اسماعیل شاهد صاحب علم زه مجاهد عمر ګل شنو ماما کنه دا سي ډې نمونه دی کوم سو وخت سو کوم فیورټ دی یار په دې کې دا اسماعیل شاهد هم خده او شنو هم خده او دواړه دواړه لګ خدي او صحیح صحیح او صحیح صحیح دره تو ای چې میوزیک اف کورس تاسو او ریزه کې چې دره خبر ټیک ټاک باندې نو خو د میوزیک یو دومره بی رائټی پاږی کې ملاوی کې تاسو سو وایم کنه نو دا اوس خو ټیک ټاک دم چې ټلویزیون د ډیر سو ته وای چې غټ چیلنج ورکې ځکه چې ما ته په سیکنډز کې هغه تاسو داسې کنټینټ درکې ټی وی ته بس ګارانټی ډرامې ته ناسي کنه نو میوزیک کې مسوخ وخت دی څنګه میوزیک تاسو اوره یار دا خو ډیپند کوي هغه ټایم کې چې مطلب کم موډ هم څنګه دی موډ او موډ له ها سره مطلب خو زیاتره ټایم کې فاسټ هم مزه کوي سلو هم رومانټک هم مزه کوي چې کم ټایم کې موډ خبره ده کنه ها ها نو غزل یې اوري تاسو کنه لگے لگے اور بالکل نہ اور اس دن تو پوچھ کے میں برتن نہیں پتا ہاں صحیح دا خدارا تو وای چے کوکنگ سرم سو شوق تھا سو کوکنگ درزی یا ملگرو سے تے باہر تلی یا چکر باندے یا ہم سو کڑی سے تیار ہولے شی نہ جی یار کوکنگ ہما چرتا لائف کی نہ دیکھڑے تو سا پورے کوکنگ ہاں بالکل نہ ملگر کل چا سارا ٹائم ہی کنا او زئی تا سے ٹائم ہی دسا اگا ٹائم سبانی زیادہ تر ساسو تیری نو فارغ وخت چې کله تیر ونی فارغ وخت چې کم دینو هغه خو بس سوشل اکټیویټیز دی هغه زو چې کوم زمو مطلب کم اکاؤنٹس دی ټوئیټر دی هغه دی هغه زو چې کوم پاغه باندې زما نو تاسو دې ما کرکټ خو وخت نو کرکټ افته کې سوزه لګوي یار کرکټ خو زه چې کله زمو داسې کزنز راشي نو داسې 1 ویک 2 1 ویک 2 ویکس کې بس یو زل تاسو کرکټ یو زل داسې وکاو خا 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 صحیح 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 لایو می ګوره د 400 خبره تاسو کو نو زمونږ اوسم 400 مردان ثواب یا نو خار طرف ته چیدې نو اوسم دا د وجرو دا کلچر شته دي نو تیمور سمره تاسو لایو میوزیک انټرست دی رباب منګي ادا قسمه اند اف کورس تاسو قتل کیږي چې د اغازې سره تعلق نو خامخا تاسو به مهاجر وي نو دا ګیدرینګ تاسو را جوړیږي لایو او زمون په د 400 کې یو فارم هاوس ته نو هغه کې مونږ بیا داسې ویکند باندې موستلی مونږ ټول کزنز او فرندز راغون شو نو البته بیا مونږ داسې یو باربیکیو غونټې موکو او ور سره دا غزي لوکل چې کوم آرټستان دی هغه برا غړي رباب منګي هغه او هغه مراشي رباب منګي مراشي او هغه پروګرام بیا باربیکیو وغیرہ موکو خپل هغه انجویمنت گپ شپ هم لګو نو دا دا زمون کلچر کې پکار دی ځکه زمون کلچر کې تاسو ګورئ نو رو رو دا جنریشن چینج کیږي روان دی زمون چې کم کلچر دی کنه
هغه ختمیږي لګیا دي کو تاسو وګوره نو موږ لا پکار دي چې دا موږ مطلب پروموټ زموږ دا زموږ چې دا کم کلچر دی دا دا مطلب د اوجرې څنګه تاسو خبرو کړې چې دا وی بالکل نو دې کې لګدای سکون دا زموږ په جنګلو دا بالکل او زموږ پښتنو یو کلچر دی بالکل بالکل پکار دا دا راته وای چې پالیټکس کې مخ کې ځان چرته ګوره او سساسو ګول دي چې کمزې پوری باید تاسو لاړ شئ یار زما خپل ایم دی چې زه زما فرست پرایورټی دا لري چې یار زه د عوامو خدمت وکم ٹھیک شو ها نو هغه کې زه خپل سایډ نه کوم خو چې ماته یو پلیټ فارم ملو شي زما لکه اوس نیکسټ را روان الیکشنز کې زما اراده لري چې زه هغه کې ځان ایم پی اے سیټ د پاره زیاده وکم ځکه چې ماته یو پلیټ فارم ملو شي نو ماته به بیا د ګورنمنت سایډ نه ډیر زیات مطلب سپورټ به وي زما یا به تاسو سره اختیارات چې کوم خلک تاسو د کار نه وي تاسو د هغه هغه به بیا ډیر ایزیلی کیږي ایزیلی به بالکل صحیح صحیح نو فیملی نه نورم سوک د پالیټکس کې دي کنه یوازې تاسو نه صرف زای کامیاب کامیابی ضروری کامیابی سړی مشه په خیر علي په خیر پښتون خوا ته لیدونکو دا زموږ نه پروګرام په دې کې چې تاسو د پام او ورډ ګرځېدلې وي د جنرالیست لپاره چې کوم دی د معیار صاحب کوم د ژوند تجربې دي هغه هم موږ تاسو سره شریک کړي هغه شریک کې تاسو لپاره او د هغه نه علاوه ډاکټر برهان چې کوم خبر او کا موږ سره د صحت والی سره فیزو تھراپیست چې موږ سره او بیا تاسو ملاقات د تیمور سرا چې پالیټیشن او ټیک ټاکر سار دے اغه سره مو شو نو دا یو کمبینیشن او سحر سر ساو ز پارا چې د ډیفرنٹ شوبو نه ډیفرنٹ ملمانه تاسو کتل او صحت ډیر زیات مهمه ده او بډی ډیر زیات اس کې خدا وخت زغوانم چې تاسو اجازه واړم چې تاسو اجازه تو والما نو ال بزا کوم چې بل ریلیکس شمه او د سبا پروگرام د پر بل تیاری وکم نو که تاسو غواړئ چې زمنګ د پروگرامونو حوالی سره یا د هم پښتون چې کنټرول پروگرام زی دا غي ویلی سره اپډیټس ولري نو زمنګ چې کوم د سوشل میډیا هاندلز یا دا هغه پلیټ فارم چې کوم تاسو ښکاریږي هغه تاسو تلی شي هغه تاسو فالو کولی شي زموږ د هم پښتون انسټاګرام اکاونټ فیسبوک اکاونټ دی د هم پښتون او د ټویټر اکاونټ چې کوم دی هغه تاسو فالو کولی شي ویب سایټ هم د هم پښتون تاسو فالو کولی شي او دا سبسکرایب کی زموږ د هم پښتون یوټیوب چینل ځکه چې الته زموږ دا پروګرام چې ختم شي ټلویزیون نه نو هغه بیا په یوټیوب باندې اپلوډ کیږي او دا غی نه علاوه د هم پښتون چې سونه ډراماز دي نور پروګرامز دي هغه ملته کې اپلوډ کیږي نو تاسو به اپډیټډ یې صحیح ده نو دې سره زغړم تاسو نه اجازه په لوی الله مسپارم ان شاء الله که ژوند خیر او سبب بیا تاسو سره ملاقات کیږي تر هغه پرم په لوی الله سپارم د الله پامان بای